د طالبانو مهمه غوښتنه له پاکستان څخه. پاکستان ته د متقی وړاندیز، دوړخیزي اختلافات دي له ډیپلوماټیکو لارو حل شي. د بهرنیو چارو وزارت سرپرست امیر خان متقی له پاکستان غوښتنه کړې چې له افغانستان سره دي اختلافات د ډیپلوماټیکو خبرو له لارې حل کړي. امیر خان متقی دغه څرګندونې د ماسکو فارمیټ ناستې څنډه کې د پاکستان او چین استازو سره د لیدنې پر مهال کړې دي. په ورته مهال د اسلامي امارت د ویان مرستیال بلال کریمی هم سلامت اندار ته وایي چې د ستونزو د هواري یوازینۍ لاره ډیپلوماټیکې هلې ځلې دي. نوموړی که څه هم د افغانستان او پاکستان ترمنځ شته ستونزې جدي نه بولي، خو ټینګار کوي چا ته اجازه نه ورکوي څو افغان خاوره د ګاونډیو او نورو هیوادونو پر وړاندې وکارول شي. نوموړي وویل زموږ اړیکه دومره سطحي نه دي چې غیر نورمال وانګیرل شي، خو بیا هم ویلی شو چې هره برخه کې چې ستونزې وي پر ډیپلوماټیک حل یې باور یو. متقی دغه څرګندونې داسې محل کوي چې د وروستیو ورځو پر مهال د پاکستان لوړپوړو چارواکو په خبرې ناستو کې د دغه هیواد د امنیتي وضعیت خرابېدو له کبله د نیوکې ګوته افغانستان ته نیول کېږي. د تیرو دوو کلونو پر مهال افغان او پاکستانی لوري د شته ستونزو هواري په موخه ډیپلوماټیکې هڅې کړي، خو څنګه چې ښکاري پایلې یې ګټورې نه وي. نږدې درې اونۍ وړاندې د افغانستان په چارو کې د پاکستان ځانګړي استازی آصف خان دوراني په مشره یوه پلاوي کابل ته سفر درلود چې موخه یې د دواړو هیوادونو د شته اختلافاتو حل په ګوته شوي وو. په ورته مهال د پاکستان لنډمهالې حکومت بهرنیو چارو وزیر جلیل عباس تیره پنجشنبې یوې خبري ناستې ته ادعا کړې وه چې اسلامي امارات یاد پلاوي ته د پاکستاني طالبانو د یو شمېر غړو د نیولو خبر ورکړی دی، خو د اسلامي امارات د ویان مرستیال بلال کریمی بیا په دې اړه بې خبري ښیي. د سیاسي چارو شنونکي یوسف امین زازی بیا پر دې باور دی چې د افغانستان په اړه د پاکستان ادعاوې د دې ملګرو ملتونو له لورې وڅېړل شي. نوموړي وویل موږ د نړیوالې ټولنې له لارې د پاکستان سره خپلې ستونزې حلولی شو چې باید مداخله وکړي او د افغانستان د خلکو غږ واورېدل شي.